یو غزل دی چې څوک چې په طاقت باندې تل ناز کوي، څوک چې په طاقت باندې تل ناز کوي، هغه د خپل زوال آغاز کوي. او مکر انسان دومره غرور او تکبر، مکر انسان دومره غرور او تکبر، خاور سب خاور شي، حقیقت کې هم څوک اعتراض کوي. او مکر ظالم دومره ظلم او جبر، پدی پختنی خاورا، مکڑا ظالم دومره ظلم او جبر، پدی پختنی خاورا، څوک کافر کې دی شي چې ستم سپدا سی یو انداز کوي. څوک چې شهید شي معتبر شي تل، څوک چې شهید شي معتبر شي تل، الله به هم ته دې اجر او اعزاز ورکوي. اے انسان اخره اوس کا او شکر به هم وباسا، اے انسان اخره اوس کا او شکر به هم وباسا، رب په ایماندار د خپل رحم راز ظاهروي. صابر بس ته دغه یو څو ورځې ژوندون دی مدام، صابر بس ته دغه یو څو ورځې ژوندون دی مدام، چا پسې مرګ د شاته نه آواز ورکوي. څوک چې په طاقت باندې تل ناز کوي، هغه د خپل زوال آغاز کوي. ډېره مننه.